رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو أملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبك ما يدوشو نبني ما يسنسي نوتين يا قرآن. يا تنزيل لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبك ما يدوشو نبني ما يسيتي نوجيني. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدنا أبدا وما. Oh.
لحياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، يا رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو أملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبك ما يدوشو نبني ما يسيتي نوتين يا قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل، للعالم والإنسان تكبير تكبير، للحافظ وهو صغير، والضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن بمدينة يا رحمن، أصبك ما يدوشو نبني ما يسيتي نوتي القرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمع مونگا چه ده کم سوچ و فکر سرکار کو نو اغم ده مسلمانانو ده پریشانو ده ختمولو یو کار ده زمان پا خیال بانده ده ده امت ده طولو نلوی مشکل اغا جهالت ته چاگه کرده دی امت حکمرانان دی او کرده دی امت عوام دی اغی خپل زان نده پی جاندله ده دینا جاهل دی چه زماو ده نور و خلق و مند که فرق سده خپل زبداری نده پی جاندله چه زبا کم کلمه بانی مسلمانیم دا کلمه چې چا پیش کړې و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې کلمې تقاضی سری دې ذمہداری سری د دین دا امت او مسلمانان نن جاهل دي د دې جهالت په نتیجه کې زمون په دې مسلمانانو کې حرام خوری زیات شو ظلم زیات شو بے حیائی او بد اخلاقی زیات شو ادب ختم شو زد پیغمبر علیہ الصلات والسلام د پیغمبر جوړیدو نه مخکې چې د مکه کم حالتو هغه ته ګورم چې خلک څومره عقیده خراب وي چې بوتانو ته سجده کول درې سو شپېته بوتانې د الله په کور کې خو دیو بے حیائی څومره زیات و د خانه کعبه نه به بربند توافونه کول سود عام و پا کندو بانی و پا یتیمانانو بانی ظلم و دا ده طول بیماری معاشری دا ظلم نا دا دکی دا دی معاشری دا بینستاپی دا دی معاشری دا اصلاح دا پارا
الله پاک محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر جوړ کو په دې پیغمبر باندې چړمبه وه راتلا نو تاسو ته پته را چې په هغې کې دا نشته چې خلکو ته ووایه چې سود دې نه کوي جواری دې نه کوي دا ظلم دې نه کوي دا شرک دې پرېږدي لومبی وحی وه اقرا باسم ربک الذی خلق د خپل رب نوم والا او لوستل شروع کا د وحی او د الله د ورکړی شوي کتاب لوستل شروع کا علم عام کا لوستل عام کا چې دا علم عام شي بیا به څوک بوتانو ته سجدې نه کوي چې دا علم عام شي بیا به څوک ظلم نه کوي او چې دا علم عام شي بیا به په خلکو کې حیا پیدا شي بې حیايي به بیا ختمه شي او چې دا علم عام شي نو بیا به په خلکو کې ادب پیدا شي بې ادبي به بیا ختمه شي زه چې په دینی مدرسه کې خدمت کوم او د دینی مدرسې دپاره لږه ډېر منډه ترړه وم که طالب علم ته کتاب ویم که مدرسې دپاره چنده کوم زه په دې نیت باندې کوم چې د دې په ذریعه به په دې معاشره کې رڼا خورېږي او تیاره به ختمېږي انشاءالله تعالی ما عزتمندو د دې جهالت چې دا د تمامو پریشانو بنیاد دی دا ختمېږي د قرآن په علم باندې د محمد رسول الله د احادیثو په علم باندې فتنې پیدا شوي کاغه فکری دی او کاغه نظریاتی دی دا کی جواب کړي دا کی دفاع په سوار له سوا کال کې په اسلام باندې سو کوم روچت شوی دی اعتراضات کړي په سوار له سوا کال کې سو کوم روچت شوی دی او د رسول الله امت یې د لار نه د خطا کولو کوشش کړي دی د مقابله مدارس فکری او نظریاتی چیلنجونه تاریخی طور کرو چې شوی دی د اسلام خلاف نو دی دفاع کړی دی اسلام او د قرآن سنت په دې دور جدید کې دا د قادیانیت مقابله دا د منکرین حدیث مقابله دا د الحاد او د دهریت مقابله دا د سیکولریزم او لیبرالیزم په نوم سره مغربي او د یورپی فتنو مقابله او د دې طاقتور جواب د دلیل په بنیاد باندې دا علما کړ نو دا یې دویمه پهلو او درېمه پهلو د دې ښایسته روښانه تاریخ ته مدارس دا ده چې کله ضرورت پېښ شوی دی او د رسول الله د امت جغرافیې او ازادۍ ته خطره پیدا شوې ده او عسکري چې دو جهد هغه د وخت تقاضا جوړه شوې ده نو بیا دا علما راپاسېدلي دي او د امت قیادت یې په دغه میدان کې مکړ سنت مرکز چې دا امت په دې قرآن و سنت پنګولې ولګي نظریه د قرآن و سنت عقیده د قرآن و سنت خپل کی کردار او شخصیت د قرآن و سنت خپل کی خاندان او سماج د قرآن و سنت پر رڼا باندې منور کی او انسانیت ته د قرآن و سنت پیغام رسول د خپل ژوندونو مقاصد جوړ کی د دې لپاره مدارس جدوجهد کوي او دا نسل تیاری یو نوی نسل یو نوی لښکر یو نوی پود هغه تیاری نو دا د قرآن و سنت مراکز دي او قرآن نن سبا مظلومه دی مظلومه په دې صورت کې دی چې د قرآن نظام نشته دی یو داسې ریاست نشته چې هغه د قرآن په رنګ باندې رنګي یو داسې مملکت نشته چې هغه د ریاست او مملکت په توګه باندې د شهادت حق فریضه ادا کړي ریاست ته شهادت وه لکه څنګه چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قائم کړی شوی ریاست د مدینې بطور ریاست د قیصر او کسرا په مقابله کې د شهادت فریضه ادا کړي
او زه په سینټ آف پاکستان کې زه دا خپله ذمہ داری ګڼم چې زه هغه د اسلام د تحفظ یوه مورچه د خپلې خاورې د مفاداتو د جنگ دپاره یوه مورچه د خپل غریب او ځپلي اولس د حقوقو د جنگ دپاره یو محاذ ګڼم او زه هلته د دغې دپاره موجود یم. ما سینټ آف پاکستان کې دا خبره وکړه چې دا دهشتګردي ده، دا زناور دي چې څوک دا کار کوي. دا فریډم آف اکسپریشن، آزادی اظهار رائے، دا دوی چیمپیئن جوړیږي. خو چې کله د قرآن پاک خبره راشي، د شاعر د اسلام خبره راشي، بیا تینه خپل اقدار، خپل روایات، خپل ویلیوز، آزادی اظهار رائے په آر کې ایر شي. په دې خپلو ملکونو کې قانون سازی کړې ده چې د یهودیانو خلاف څوک خبره نشي کولی. دا مدارس قرآن و حدیث پڑھاوي، او د قرآن و حدیث د علوم نبوت مراکز هم دي، نشرګاهونه هم دي. دا مولانا صاحب تاسو ته وویل په دې ګرانۍ کې چې سړی د خپل کور بجټ نشي چلولی، په دې ګرانۍ کې چې خپل غره ګرم ساتل ګران دي، دا دومره ګڼ تعداد کې طالب علمان 1173 طلبا، 45 اساتذه کرام، 1200 کسانو ته د خوراک او د څښاک او د بجلی او د خشاک او د ګیس انتظام کول، دا د دې همت دی، دا جهادي فی سبیل الله دی، دا مخسنین دي، دا هیروز دي، د دې قدر وکړئ، د دې عزت وکړئ، دا سینې پورې ولګوئ، دا زموږ د ټولو فرض ادا کوي. دا تاسو وګورئ که نه، د وفاقي وزیر کلپ دی چې هغه په خپل تقریر کې د وزیر اعظم په موجودګۍ کې دا خبره کوي چې زه وفاقي وزیر مذهبي امور ما، زه ګوردوارې ته فنډ ورکولی شم، زه مندر ته فنډ ورکولی شم، زه گرجی ته فنډ ورکولی شم، خو زه ګورې جومات او مدرسې ته فنډ نشم ورکولی. دا څنګه د افسوس خبره ده؟ ګوردوارې ته فنډ ورکړه، په اسلام کې د اقلیتو حقونه دي، مندر ته هم ورکړه، گرجی ته هم ورکړه. اسلام د اقلیتونو د حقوقو 1400 کاله مخکې امت ته تعلیم ورکړی دی، خو په حیثیت یو مسلمان ریاست مدارس او مساجد هغه هغې ته فنډ ورکول، هغې سرپرستی کول په تا فرض دي، په دې فخر مه کوه. دا احسان او ملازه په هغې مه خېچوه. دا زموږ د ریاست صورت حال، دا زموږ د حکومت او زموږ د مملکت دا د هغې صورت حال دی. وروڼو، په دې وجه زه تاسو ته دا درخواست کوم چې ګوره، دا دلته موږ راغونډ شوي یو، او دا د دې قرآن سنت د دې علماو او د دې طالبانو طالباتو د دې حوصله افزایي کوو.